أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. سورة آل عمران آیت نمبر 151 رکوع نمبر 7. سنلقي دیر ضرب مونږ وغورځوو فی قلوب الذین د هغې خلقو په زړونو کې کفرو چې کافران دي الرعب رعب بما په سبب د هغې اشرکو چې دوی شریک وګرځولو بالله د الله سره ما هغه څیز لم ينزل چې ندی نازل کړي الله به په هغې باندې سلطانا سدلیل ومأواهم النار او زید هغوی اور دی وبئس او ډېر خراب دی مثوه زید اوسېدو الظالمین د ظالمانو. ولقد صدقكم الله او په تحقیق سره رښتیا کړله الله ستاسو سره وعده وعده خپله استحسونهم هر کله چې تاسو قتلول هغوی باذنه د الله په حکم سره حتی تر دې چې اذا هر کله چې فشلتم تاسو کمزوري وښودله وتنازعتم او تاسو جګړه وکړله فی الامر په خپل کار کې وعصیتم او تاسو نافرماني وکړله من بعد ما پس د هغې نه اراکم چې وښودله تاسو ته الله ما هغه څیز تحبون چې تاسو خوښولو منکم ځینې ستاسو نه من هغه دي یریدو چې غواړي الدنیا دنیا ومنکم او ځینې ستاسو نه من هغه دي یریدو چې غواړي الاخرت آخرت ثم صرفکم بیا وګرځولی تاسو عنهم د هغوی نه لیبتلیکم د پاره د دې چې امتحان واخلي الله ستاسو ولقد عفا عنكم او په تحقیق سره معاف کړی الله تاسو والله ذو فضل او الله د لوی فضل خاوند دی علی المؤمنین په مؤمنانو باندې. په دې غزوه احد کې تقریبا د ډېرو ورځو چې دی نو دا بیان چې څومره روان دي نو دا د غزوه احد او د جنگ احد متعلق دی. په دې جنگ احد کې چې کله مسلمانانو ته ظاهري طور باندې یو شکست چې دی هغه میلاو شولو نو دا کافرانو چې کوم لښکر چې دی نو هغوی د احد نه مکې طرف ته روان شوله نو دوی سزي پورې سفر وکړلو نو په دغه جنگ کې چې دی نو د کافرانو د طرف نه چې کوم مشر هغه ابو سفیان هم په دغه وخت کې د ایمان نه قبول کړي وای د خپل ملګرو د خپل لښکر والا ته وی چې کله مونږه مسلمانانو ته شکست ورکو او هغه کمزوري شول نو بیا هغه مونږ داسې ولې پرېښودله چې کله هغوی مغلوب شوله او هغوی ته شکست میلاو شولو نو په کار خدا و چې مونږ د هغوی کار چې دی تمام کړی وي یعنې مطلب دا چې هغه ختم کړی وي مونږ ولې هغوی داسې پرېښودله نو دوی چې دی نو واپس چې دی اراده وکړل چې یاره مونږ واپس لاړ شو دا مسلمانان چې دی نو دا ختم کړو نو په دغه وخت کې الله تعالی چې دی نو د دوی په زړونو کې چې دی یره واچوله او د هغې یرې د وجې نه چې دی نو دوی بیا واپس نه شوله او بعض مفسرین خدا فرمایي چې الله تعالی د دوی په زړونو کې یره واچوله دوی په خپله خورا نغلل خو بعضې خلکو له چې دی نو څه پیسې میسې چې دی ورکړلې او هغوی ته وویل چې لاړ شه مسلمانانو ته ووایي چې دوی واپس بیا را روان دي او په تاسو باندې حمله کوي خو بهرحال په هغوی په زړونو کې الله تعالی چې دی نو هغه یره واچولو دغې طرف ته الله اشاره کوي سنلقي ډېر زر مونږ واچوله فی قلوب الذین د هغې خلکو په زړونو کې کفرو چې کافران دي الرعب رعب هم پکې واچول یره او خوف هم ورته په زړه کې واچولو او دا رعب او دا خوف چې دی
داغي وجه سشیو بما په سبب داغي اشرکو بالله چې دوی د الله سره چې شریک ګرځولې او ما هغه سیز د الله سره شریک ګرځولې او لم ينزل به سلطانه چې پاغي باندې د الله تعالی د طرف نه چې څه دلیل نشته د دوی سره څه دلیل نشته چې او دا کم سیز مونږ د الله سره شریک ګرځو دا د الله سره شریک دی نو په دې باندې زمونږ سره دا دلیل دی نو پاغي باندې د دوی سره دلیل نه دی نازل شوی نو دغه وجینا دغه شرک د وجینا الله تعالی د دوی په زړونو کې چې دی نو رعب او یرا او خوف واچولو ومأواهم النار نو دغه خو دنیایي سزا وا دغه شرک د وجینا دنیایي سزا د دوی دغه وا چې الله تعالی د مسلمانانو د طرف نه په دوی په زړونو کې یرا او خوف واچولو دغه شرک د وجینا او اخروی سزا یې دادا ومأواهم النار د دوی زی چې دی نو جهنم دی وبئس مثوى الظالمین او هغه ډیر خراب زی د اوسېدو دي د ظالمانو ولقد صدقكم الله وعده استحسونهم باذنه په غزوه احد کې د الله تعالی وعده و د مسلمانانو سره د نصرت او د مدد چې زو بس تاسو سره چې دی تاسو نصرت وکوم او تاسو مدد وکوم نو مفسرین فرمایي چې بظاهر باندې دلته یو اعتراض راځي چې د الله تعالی وعده چې دینو د مسلمانانو سره ونو بیا د مسلمانانو ته چې دینو د شکست ور میلاو شول چې د الله تعالی نصرت او مدد ته چا سره نو هغه خو بیا شکست نه خوري نو دی ولی چې دینو دی شکست ولی خوړلو نو داغه جواب هم په دې آیت کې ولقد صدقكم الله وعده استحسونهم باذنه چې الله خو خپل وعده چې دی هغه رښتینی کړله د نصرت او د مدد کوم وعده چې د مسلمانانو سره شو نو هغه خو الله تعالی چې دی هغه رښتینی کړل کله استحسونهم باذنه هر کله چې دوی هغه کافران قتلول د الله په حکم سره یعنی د جنگ په ابتدایي حالت کې د جنگ حالت بالکل هغه دي چې مسلمانان په ګټه کې او د الله تایید او د الله تعالی نصرت د مسلمانانو سره او د الله په حکم سره دوی چې کافران قتلول خو لیکن هغه کم شکست چې رالی هغه د دوی د خپل لاس چې دی هغه رالی وګرنه د جنگ ابتدایي حالت کې د الله نصرت او مدد د دوی سره خو لیکن د دوی د بازي غلطۍ د وجنه د بازي غلطو د وجنه چې دینو د جنگ هغه حالت چې دی د فتح نه چې دینو شکست سره چې دی هغه بدل شو او هغه سو حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون دلته چې دینو الله تعالی هغه غلطیانی بیانې چې دغه غلطیانو د وجنه چې دینو تاسو جنگ چې دینو د فتح کم حالت چې هغه شکست کې بدل شو حتی تردی چې یعنی د جنگ حالت خو د ګټي په حالت کې روانو تر هغه وخت پوری خو لیکن چې اذا فشلتم ارکل چې تاسو کمزوري او خودله وتنازعتم في الامر او تاسو په خپل کار کې چې دې سو وکړه جګړه وکړه وعصيتم او تاسو نافرمانی د خپل پیغمبر د حکم وکړه په دې باندې تر شوی سبقونه کې هم موږ بیان کړو چې هغه جګړه پس کې و چې پیغمبر علی السلام د 50 کسانو یو لخر چې دی په یو متعین ځای مقرر کړ چې تاسو په دې دره باندې یا په دې غونډه باندې به تاسو ناسه او تاسو به د دې نه چې دی خوځای بنا د جنگ حالت چار څنګه تاسو به د دې نه خوځای خو لیکن کله چې د جنگ حالت بدل و مسلمانان ففتح کې شو کافران چې دین هغه تخت چې اختیار کړل نو هغه صحابه او چې دین خپل منځ کې دا فیصله وکړه چې د پیغمبر علی السلام مقصد دا و چې دا کافرانو ته شکست ورکول دي بس کافرانو ته شکست چې دین هغه رغشل وس یو بل مرحله را روانه ده چې هغه هم د جهاد حصہ ده او هغه مالی غنیمت چې هغه راټولول دي نو په دغه ټیم کې دوه ګروپ شو یو ګروپ والوي چې نه پیغمبر علی السلام خو موږ ته داسې ویلي چې د جنگ هر طرف ته خو تاسو به خپل ځای نه پرېږدئ او غبل ګروپ وی چې نه پیغمبر علی السلام مقصد صرف داو چې تاسو د خپل ځای مپرېږدئ خو چې کافرانو ته شکست ملاو شو زموږ دلته څه ضرورت پاتې شولو نو دا خپل منځ کې چې اختلاف پیدا شو الله تعالی دغه طرف ته مشه وتنازعتم فی الامر تاسو چې کم شکست ملاو شوی دی هغه یو غلطی دا چې تاسو په خپل منځ کې څه وکړلو تاسو اختلاف وکړلو وعصیتم او تاسو نافرمانی ولی چې د پیغمبر علی السلام هغه بظاهر باندې وسګوره
د صحابه چې دا کم غلطي شوی نو دا قصدن عمدن نه ده. هغه په خپل ذهن کې لکه ما تاسو وی چې بعضی صحابه مقصد دا و چې پیغمبر علی السلام مقصد دا دی چې کافر چرته زموږ باندې په دې طرف باندې حمله ونه کړي، خو چون کې کافر لاړل اوس داغه څه ضرورت پاتې نشولو نو د دې وجنه او دا چون کې دا غنیمت راټولول قبل فرض. بعض مفسرین لکه بعض خلک په دې باندې لکه دا غیر مذهبه چرګور په صحابه چې نو د مال د دولت لپاره چې نو د خپل پیغمبر هغه خبره ونه منله. الان کې د غنیمت خدا اصول دي چې کوم مجاهدینو په جهاد کې ساغستی دا هغه په مورچه کې ناس یو دلته غنیمت راټول هم شو هغه د خپل حصہ ملاوي. نو دا سینه چې هغه مورچه د دې لپاره پرې خو د چیرې مونږ ته غنیمت چې مونږ بزانه ډیر راټول کو هغه خدا دا سینه چې چا ځان سون راټول کو جاق کوي، بلکې هغه به راټولوي او هغه بیا چې نو هر یو کس خپل برخه پوره چې دا هغه ملاويږي. خو لیکن هغه په دې لالچ باندې چې چون کې دا غنیمت راټولول دا هم د جهاد حصہ ده د دغه وجه نه چې نو هغه خپل محل چې پرې خو. خو لیکن بهر حال بیا هم چې یو د پیغمبر علی السلام دغه حکم چې نو یو خلاف ورزي و د صحابه زړه کې چې هر څو، خو لیکن چې کم خلک نیک خلک دیندار خلک دا غو معمولی غونډه کې غلطي چې هغه هم لوی چې هغه حسابي. نو الله تعالی د چې دوی دا غلطي چې نو دا هم چې هغه اگر چې قصدن عمدن نه و، خو لیکن الله ته چې دا غم دا ناخوخه شوله او دغه وجه نه چې نو دوی ته چې هغه سم ملاو شو هغه شکست چې ملاو شو. وستاسو ګور د دین هم اندازو لګای چې کله سړی په مختلفو سيزونو کې اختلافات شروع کی په خپل منځ کې اختلافات شروع کی نو د الله تعالی غ نصرت چې د قوم نه بیا اوچتیږي. لکه د الله نصرت خدا غوي سره وو، خو لیکن کله چې هغه اختلاف پیدا شو په خپل منځ کې نو د جنگ هغه حالت وری بدل شو ځکه چې د الله غ نصرت چې هغه بیا سره شولو. نو الله فرمایي وتنازعتم فی الامر، تاسو اختلاف وکړلو په خپل کار کې، وعصیتم او تاسو نافرمانی وکړله، من بعد ما پس د اغینا اراکم چې الله اخذلو تاسو ته ما هغه استحبون چې تاسو خغولو. یعنی هغه غنیمت خو تاسو تاسو ملاویدو ځکه چې تاسو په فتح کې وای، خو لیکن دا غي باوجود تاسو سو وکړلو، تاسو هغه غنیمت طرف ته چې رامنډ کړل او محلم پرې خودلو هغه زیم پرې خودلو او کافر چې په تاسو باندې هغه طرف نه حمله وکړل. منکم من یرید الدنیا، وس الله تعالی ته چې دغه صحابه دغه معمولی غونډه کې غلطي چې قصدن عمدن نه و، خو بیا هم ما چې لوی خلکی او ایماندار خلکی الله ته چې داغه هغه معمولی غلطي چې واغ ناخوخه ده نو الله ورته چې نسبت ته سو وکړلو چې منکم پتاسو کې بعضی من هاغه دی یرید الدنیا چې تا دنیا غواړي. یعنی هغه غنیمت ته ډیر لپاره نه کړو چې موږ ته ډیر غنیمت میلاو شي، دا خپل نیتو، خو لیکن الله تعالی ته چې دا هم ناخوخه چې تاسو په ظاهری تور باندې بیا هم چې د دنیا راټولولو. نو الله تعالی چې دی وی چې پتاسو کې بعضی هاغه دي چې دوی دنیا غواړي، ومنکم من یرید الاخره، او بعضی پتاسو کې هاغه دي یرید الاخره چې هغه اخرت غواړي. هغه ویني چې موږ ته پیغمبر علی السلام حکم دي تاسو بدلته هغه نه غوښتلغه. ثم صرفکم عنهم، بیا وګرځولای تاسو عنهم دا غوینا یعنی د دې غلطیانو د وجنه چې کما فتح په تاسو په کافرانو باندې و الله تعالی چې هغه راو ګرځوله، تاسو چې دا غوی د تعاقب نه راو ګرځولای مطلب دا چې هغه فتح شکست طرف ته شوله. او دا شکست چې نو د دې نه چې مسلمانان الله تعالی چې نو په تکلیف کې وراچوله، بلکې پدې کې سو لیبتلیکم، پدې کې هم تاسو امتحان دي. دا کم شکست چې تاسو ته میلاو شولو پدې کې تاسو امتحان دی. الله ګوري چې کم ایمان والا خلک دی هغه ثابت قدمی اختیاري او کم چې منافقین دی هغه به د دې نشاته شي. ولقد عفا عنكم، الله تعالی دا غوړي لپاره معافی اعلان وکړو. تاسو چې کوم غلطي شوی ده قصدن عمدن نه شوی سهون شوی ده، خو لیکن الله تعالی هغه هم چې تاسو سکړه تاسو ته معاف کړله. والله ذو فضل علی المؤمنین، او الله د لوی فضل خاوند دی په مؤمنانو باندې. سورہ آمين. الحمد لله صلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه لا إله إلا الله. اللهم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
सनुल्की फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीन कफ़रुर्रुअब बिमा अशरकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना व मअवाहुमुन्नार व बि'स मस्वज़्ज़ालिमीन। सूरह आल इमरान आयत नंबर 151, रुकू नंबर 7। सनुल्की देर ज़रब मुंग